está mal, ¿te ves? Déjame ver, mi tío. السلام علیکم ګرانو کتونکو زه جهانگیر خان ستاسو په وړاندې دا زما چې کوم حال ګوري دا وخت تاسو دا زمونږ د اختر فلم دی د ورکوټي اختر او نن د هغې وایند اپ دی وایند اپ مونږ ایکسپوز کړي یو دلنه شوټنګ کوو دا د هغې یو پارټ دی د هغې یو حصه ده او تاسو به شوټنګ هم ښیو دا اختر فلم دی او مونږ کوشش کړی چې دا د څه نوی کار پکې وکړو یا څه داسې یو دغه پکې وکړو شي ابرپ چې خلک وایي کنه اخه داسو شو نو دې وایند اپ چې کوم دی هغه لږ داسې دی بس نو هغې شوټنګ ته راغلي وو دا باري سټوډیو ته ډېره موده پس باري سټوډیو ته هم راغلو شوټنګ دپاره ما ته ابروز ارباز وویل ما ارباز دې نه پس موږ یو حویلۍ کې شوټنګ کولو نو ما ارباز ته د نیکسټ ډیټ چې کوم دی هغه شوټنګ کوم ځای کې دی وایند اپ کوم ځای کې ارباز راته وایي چې باري سټوډیو کې کوو نو باري سټوډیو ته ډېر زیات خوشحاله شو وایي ډېره موده پس سټوډیو ته موږ راغلو شوټنګ هم په سټوډیو کې کوو دې سټوډیو ته چې ګیر چاپېره ګور نو هغه زوړ وخت را یادېږي کله به چې موږ چالي فلمونه کول کله به چې دا غټ فلمونه موږ کول بدل لاره دې خدای بخښي هغه ژوند دی نعمت لاره دې خدای ژوند اوسیت ورکړي هغې به فلمونه کار کولو هغې سره شوټنګونه کول نو دې کلي سره دې هر څه سره زموږ ډېره وابستګي ده ډېر اوسیت دی ورسره زموږ ورسره ډېره مینه ده نو نن دلته شوټنګ وو نو ما چې نن زه تاسو ته شوټنګ به مو خیمه لږ ډېر او دا کلی به تاسو ته خیمه چې اوس هغه کلی څنګه دی صحیح ده که نه راځي چې اوس هغه کلي ته لاړ شو تاسو به وایئ چې دا څه د جیل سیټ لګېدلی دی او دا جهانگیر صاحب د جیل د طرفه راغلو دا جیل سیټ دی هغه کوم کلی چې ما تاسو یادولو چېرم په کلي کې به شوټنګونه کول دا ګیټ به مخکې نه و دلته کړم دا دې یو سپریشن دپاره دا دې ګیټ لګولی دا ځای دې په کرۍ باندې ورکوي که نه دې بیل شفټ اخلي نو د هغې د وجې نه دا کړی راځي چې کلي ته ورشو دا کلی دی دا هغه تنور و چې موږ پکې سیدنه کوله څه به کول او دا زما وروسته چې کوم ګورئ تاسو دا ټول هغه کلی مطلب دا هغه کورونو په کوم کې چې موږ ټیلی فلمونه کول ټیلی ډرایو به هم جوړولې او د غټو فلمونو شوټنګونه هم کول نو وخت وخت یې بدل هغه دې خدای وبخښي نه هغه نشته سلطان علي صاحب دې خدای وبخښي هغه اوس نشته ډېر اکټران زموږ داسې وو چې هغې اوس په دې دنیا کې رشته خو دا کلی عمق کسې پروت دی عمق کسې دی سبا له عمنګ هم نه یو دا کلی به عملته وي دا کار به روان وي دا دستور به روان وي زه چې دلته راغلم نن نو ډېره ډېره هغه ټول زاړه یادونه د فلمونو د ټیلی فلمونه ټول را یاد شو چې دلته هم دا ډرامه کړې وه دلته هم دا ټیلی فلم کړی دلته هم دا ټیلی فلم کړی دا هغه کلی دی دې خوا هغه پارک وو کوم کې به چې موږ سندرې مندرې کولې او کله دا کور واغستو کله دا کور واغستو دا حویلیانې ټولې دا دوکانونه ټول او دغه هغه لار وه په کومه باندې به چې هغه اسونه مسونه را تلل ټول به را انټر کېدل چې په کلي باندې پرې ورغی نو دا به هغه تلل دغه به هغه لار وه چې هغه اسونه به پکې را انټر شو او را تلل به نو اوس نه هغه اسونه شته او نه هغه اکران شته نه هغه دار شته هېڅ هم هغه نشته خو دا کلی هم هلته دی دا به هم دغه شي بس
دام بريم دي او فانت انا مالته يا ما ابي اغا ديوال اغا ما تول ما تول دينا انت تقرو ما يشتما دي لا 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 وين يوم ضد الزبار ولا انا مره ديوال ما ادري جان خير تمام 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 وين نجي ما كاميرا شوت ما مسك هل يمكنك ان تكون